یوونه مخکې د موریا په کم کې اور بل شو چې لکبلې د افغانستان، سوریې او یو شمیر افریقایي هیوادونو شاوخوا 2000 کډوال به سرپناه شول. چارواکو ویلي چې مهاجرو کم تور اچوله او د زینو راپورونو په اساس څلور افغانان د همدې قضیه په تور د پولیسو لخوا نیول شوي دي. دا هر کار دا کار چې هر چا کړی نو دا غي نه مونږ خبر نه لرو. مونږ ډیر امن فرسته خلک یو. مونږ جنگ نه غواړو. مونږ جنگ بیخي نه چاته نقصان رسول غواړو، خو نه پوهېږم چېرې دا کار چا وکړ. نوی کمپ د لیسبوس یو بندر ته څیرمه د کاراتب په سیمه کې جوړ شوی دی. دلته د څه ناسه 5000 کډوالو لپاره خیمې درول شوي دي. چارواکي وایي چې یو شمیر کډوال نویو سرپناهو ته له تللو نه ډډه کوي. نوی کمپ بند دی، زه به ورنشم ځکه چې زندان غوندې دی. د سیمې په وخت د پرون تر سهاره پورې یوازې 1200 کډوال نوی کمپ ته انتقال شوي وو، خو د شپې ناوخته بیا نور کسان هم راوستل شول. په لیسبوس کې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ له چارواکو څخه غوښتي چې د پناه غوښتنې بهیر چټک کړي، څو پناه غوښتونکي په کمپونو کې د دایمي پاتې کېدو پر ځای د یونان او نورو هیوادونو لخوا ومنل شي. UNHCR پر چارواکو فشار راوړی چې پروسه چټکه کړي څو خلک په دې ځایونو کې د زیات وخت لپاره پاتې نه شي. دا مو اوس هم پیغام دی او هیله مو دا ده چې نوی کمپ د زیات وخت لپاره نه وي، ګڼه ګوڼه پکې زیاته نه شي ځکه چې بیا اداره کېدلی نه شي. د اروپایي کمیسیون مشرې اورسلا وندرلین د چهارشنبې په ورځ له غړو هیوادونو څخه غوښتي چې کډوالو ته د رسیدګۍ په خاطر دې په ګډه کار وکړي. میرمن وندرلین ژمنه کړې چې د مهاجرت لپاره به نوې اصولنامه ولیکي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن.